درنو دن کو بیا هم ستړي مشه خرمان صاحب خا پاکستان بخپل اجنډا لري د سیمې لپاره سکا بیا هم په ځانګړي توګه د افغانستان لپاره سکا ایران هم دغه ډول درواخله د سیمې لپاره سکا روسیا هند چین هم دغه ډول او امریکا به هم د نړۍ لپاره سکا د افغانستان لپاره ادرس نه بیا هم په دغه سیمه کې د ځینو هیوادونو لپاره سکا د افغانستان لپاره ادرس نه اجنډا ویلري نو معقولیت د سیاست بیا پردی کې نه ده چې دغه پردی جګړې او دغه پردی اجنډاګانې مونږ په خپل خیر باندې راوڅرخو نه دی افغانانو پر وژلو او بدبختۍ باندې درې پرسنټونه دي چې باید دغه کار سرته ورسی چې جنگ د ځان په نه پښتې راوڅرخي درې پرسنټونه دي دولتونه دي سیاسيون دي سیاسي حزب دي زموږ قومي جوړښتونه ته دروسرو پراسکي چا ځای نیولې تاسو ما ته وواست چې د سیاست پراسکي څوک دي اخو تورته تور نه وای تورته سپین وای سپینته تور وای چې بل څوک ورته وای چې دغه شو وای دا دې د سیاستونو حالت دولت په مجموع کې خپل تر څار لاندې ونیسه د دولت په دستګاه کې هغه ظلم چې ستا د دولت تر عنوان لاندې نن ستا پر دوی ولس باندې دی زه کېدای شي تا ته علم دا ثابته کړم چې کېدای شي په جهان کې هېڅ یو ظالم پر بل چا نه یې کړی دغه هره لحظه زه د خپل وطن د 360 ولسوالۍ حوال لرم قومي جوړښتونه کوم کومي جوړښتونه پراس کې هغه کاذب فیصلرونکي انسانان چې قطعا شعور د مشرتوب نه لري ولې د پنځو روپو د پاره نه راغلي د دفتر د جوړېدو توان لري یو پنځو د ډوډۍ د ورکولو توان لري نو بس کومي مشر دی نو ناسته نو بس د خپل بزنس روان دی واقعي چې د ادرس سره پرسات دیم په دغه سیو حالت کې موږ وینو اوس موږ د سیاست په ډګر کې ګوره نقد کوو مثال دی او دغه پر اساس باندې پر یو چا باندې چې دا پلان یې شته لڅه غزل وای برنیمه بربند غزل وای ولی بل ځای قران یې از مشان زموږ عقیده لا اله الا الله محمد رسول الله توهینی شي هغه سره تماس هم نه نیسم ته خپل بیا څنګه ما په دې کانې کولای شي چې موږ په سیاست کې سم روان یا مثلا دولتونه کی آیا دغه ستا حکومت ستا دولت که شامل انسانان چې د افغانستان د نجات تر نامه لاندې جوړښتونه ایجادي دي د چا څه نجات ترکی افغانستان دي د ما ته وایش دي د چا څه نجات ترکی افغانستان په افغانستان کې موږ یو بل تهدیدولو ته ښه چمتووالی لرو موږ یو د بل تهدیدولو ته ډیر ښه فعال یو موږ یو بل باندې بدماشي کولو ته ډیر ښه چمتو یو مګر کاشکې په موږ کې دا درایت وای چې موږ د امریکې سره بربند باس کړی وای موږ د پاکستان سره بربند باس کړی وای موږ د ایران سره بربند باس کړی وای موږ د عربو سره کړی وای موږ د روس سره کړی وای چې ورور دا څه ډول وبده موږ ایران ته ویلو چې ولې مرمه ورته موږ پاکستان ته ویلو چې او جنرال صاحب ستاره تک ماته څه ګټه کوي جنراله زه تا وینم خو په پلانی اسپتال کې دي زخمیان تداوي کوي په پلانی ځای کې دي ترلنګ لید او سپیلند ستاد انتحاریان تر د تدریس لاندې نیولې دي خو چا دا په کومه مسله ته موږ رسیدلې چې لسم شروع ویلې چې موږ له پاکستان له دولت سره باید لمړی صلح وکړو آیا واقعا هم په ډیپلوماټیک له ډیپلوماسۍ له نظر ته فکر نه کوي چې دا ډیره لویه خبره ده چې موږ زه د پاکستان موږ وضعیت اوس د ډیپلوماسۍ د حالت وتلې مش دومره بد حالت تر وانیو مش باید دومره ډیپلوماسي ختم کو مش باید هر څه لوت سناری کو بغاری کو کله چا په خپل خلکو خوا بدیش کله چا په اسلام خوا بدیش کله چا په انسانیت خوا بدیش کله یو چا په مظلومیت خوا بدیش نن ډیپلوماسي نوره په کار نه ده جباړول په کار نه دی سازش په کار نه دی نن لوڅ مسائل مطرح کول پکار دي ولې کوم دي دا جرأت پتا چې ستا په سیاسيونو کې ستا سیاسيون په اصطلاح باندې زوس په پښه کې باندې دی وژاشني
اورو رزوز ما په شکی باندې ته ما وژول شنی دا د سیاسيونو حالت دولتونه دولت دا څوک چې دی و سپیلر په محلاتو کې حکم کړی لویه برخه د دې مکانیک چې هغه متحد دی افغانستان هغه دغه وینو ته متحد دی هغه دغه مظلومیت احساسه ولای شي د خپل ټولنې نه خیر دا د دولتونو حالت دی قومي جوړښتونو حالت هم درته وایي نو وخت چې دا شی حالت سره د ټولنه مخامخ د تشویش وړ ده که وګورئ موږ ویل چې د صلح کلید د پاکستان او د امریکې په لاس کې ده خوانی ولسمشر خبره نن بیا ولسمشر وایي چې زه له طالب سره لومړی نه له د پاکستان له دولت سره لومړی د صلح خبرې غواړم آیا تاسو فکر نه کوئ چې پاکستان رښتیا هم دې ته یا اړ شوی او یا هم مجبور شوی په جنگ کې پاکستان چې دخل دی زستاسو سوال کو ما اوس نه درته چې پرون مهمه ایران راغله روسیا عرب اجام کوپر اسلام لری نشدې خو نو بیا نه پاکستان سره د صلح خبرې بیا نه تجنه ورکی ما درته وویل تقریبا دا نو د څه معنا لري لکه سړی چې د مزدور سره معاملې ته چمتو کیږي مزدور د جنس د خرڅولو درانیولو صلاحیت نه لري چته دا سره باندې ته باید مال د خاون سره معاملې وکړي تر پرونه پوری دغه خبر د طالب پر ادرس باندې ویل کېد چې طالب سره د صلح خبرې هیڅ ډول نتیجه نه ورکړي ځکه چې دا ګډاګای ده دا مزدور ده د پاکستان نن چې له پاکستان سره د صلح د چینل خبرې کیږي بیا هم دا خبر کیږي چې پاکستان سره صلح خبرې نتیجه نه ورکړي باید مونږ له امریکای سره چې پروژې ورکړي پاکستان ته باید صلح خبرې وکړو نو بل اخر چا سره موږ به دشتې موږ به د ګردو سره کوو دا د سره تایید و چکه وبې د ګردو سره ولې اصل مې د لوی لا سره کو د جګړې د خاوندانو سره به کو مزدور سره به کو مزدور ته به ما چې سره شس خدای ته وګوره انسان څه زما په خوشبختی کې خوشبختی ولټه ونه زما په بدبختی کې ولی اصلي فشار والته ما چو موږ مجبور یو چې په هر طرف باندې ولې تنها صلح ستا کور تر اتاک دا معنا نور کی چی پاکستان سره بشیو قطر کی بشیو عرب کی څه پاکستان یو بل مزدور شي استخدامي مزدوران لږ دی اجرت قاتلا دا پورې مې د بلا کوارټر خبرې اورېده په ابو ظبي کې ورته ناس دي چې څه وخت دا تنور ګرم شي او دته چا چیکن زاسي چې علاقه ستام واره دی پر ورځه دم پلانونه ورته جوړ کړی دي چې داسې به شپږ زره نفر بیا مو هغه داسې په کرایه باندې بیا به داسې تیاری به مې دي چې ټکان به کوم داسې به خلک ولم داسې به جنګ مخته وړم ټول دنیا برېتونه تاو کړي په جنګ کې ګټې دي کنی دا اوس موږ په کور کې لویه برخه جنګ موږ په خپل هم مهرولی شو په دې شرط که زموږ حکومت رښتینی ووسی شي خدل ته د حکومت مسله وګورئ تاسو مخکې اشاره وکړه چې درې یا دوه کوماز موټر له سلاو له اصلي څخه ډک را روان او پر سر هم چورلکی ورته ګرځیدل هغه هم د امریکا نو دلته افغان حکومت څنګه وخیاریدل شي د ستر متحد امریکا د هغو موټرو پیراداری کوي د هغو موټرو امنیت ساتي چې هغه د افغان حکومت په وړاندې په دې کې دا جرأت نشته چې دا مسایل مطرح دا خو زه لیونی سوې زما مغز خراب شوی دا غوز ما مغز خراب شوی خو هغه چې ما نه پریږدي د امریکې سفارت خپل دروازه کې نه پریږدي کله ما بل څه ګناه کړی ولی د خلکو کورو ته ورځي په غیږ کې سره نشي پر مخانو سره مو چی په لغونو سره وي ما په دروازه کې نه پریږدي ولی زما ګناه څه شه ده غل یم رانده یم چور مې کړی دی ظلم مې کړی دی غصب مې کړی دی وحشت مې کړی دی بربریت مې کړی دی څه ایا په دې ټول دنیا کې خدای نه خسته خدای نه خسته یو ځکه کومونیست پاته سوی ما خو لا کې د دې دیموکراتیک اساس نامه لولستي کومونیست خو لا د اوس بل ځای د دې دیموکراتیک اساس نامه ملي لا کې لولسته ده نو زه دومره تورم چې یو سفارت نه یو ورځ چې یو سفارت دعوت راک نه یو ورځ مې معنی راک نه یو ورځ مسائل را سره مطرح یعنی تاسو کله منی اسې چې وای تاسو سفارتونه وو پړي قرمان سره وسره زه د خپل درد سره مطرح کوم چ خلکو تی ما پوکي چې دا ستاسو لوبه څنګه روانه ده ولې خلکو کوروته له تورزي
ولی زه په خلکو کې خلق نه لرم خلکو ته کنات نسم ورکولای خلق نسم را تنظیمولای یا بابا پوهیږي چې دا سوالونه را سره کوي سوالونه مطرح کوي په ټولنه کې یو نظر دی هر هغه چاته چې سفارت ورغلی او یا هر هغه څوک چې سفارتونو ته ورغلی ده هغه د هغوی پردی اجنډا یې په افغانستان کې تطبیقوي آیا تاسو خوشحاله یاستئ چې همدغه ټپه په تاسو هم ولګیږي زه دې ته خوشحاله یم چې زه دغه مسایل د خپل درد مستقیم مطرح کړم چې خلکو تیز موږ ته څه غواړئ موږ ستاسې د بار وړلو څه اوژه نه خالي کوو مګر درما تیر سه زه دا ورته وایم یعنی په دغو کسانو کې به یو هم چا دا خبر ورته نه وي کړی زه فکر نه کوم کوه خو ستا پر تلویزیون بهیم کولی نو ستا په تلویزیون خو دوی یو بل تاجدي ما تاجدي یو بل تاجدي ګوتڅنډنې کوي موږ ته ګوتڅنډنې کوي ښه مظلومک په لاس ورغلي په ما باندې ټاپي ښه وهل کېږي تر اوسه پورې هم د کوپر د اسلام ټاپي د هغه په جیب کې دي اوس هم وي خرمان صاحب د پاکستان په اړه دغه راتګ ښایي څه نه څه توپیر ولري هغه پر دې معنا چې د دغه راتګ نه وړاندې د پاکستان امنیت شورا د افغانستان د صلح او له افغانستان سره پر اړیکو باندې د اړیکو په خلکې دو باندې غږېدلی تاسو فکر نه کوئ چې ځینې مجبوریتونه پاکستان ته مواجه دي چې باید پاکستان خپل مسیر بدل کړي غویې چې دي په غوجل کې لوی کې غاښونه یې مه ګوره چې څوک لاندې نو تا خپل لوی کړی دي تا ته عمر خپله در معلومېږي یو سړی چې په ټول عمر کې ستا دپاره د ګل خیالات په نظر کې نه وي دومره ژر او بیا زه وینم چې هلته هېڅ ناوه تغییر نه دی راغلی زه دا اوس پیلان وینم چې هلته په پاکستان کې هېڅ ناوه تغییر ما نه دی احساس کړی الله یې دمې سړی ولېږل چې ته چې ولاړ سي تغییرات ما ته وښایاست ولې ما هېڅ ناوه تغییر هلته احساس کړی نه دی تر اوسه پورې څنګه زه په دې باورمن سم خدای دې وکړي که په دې کې دغه د انسانیت اور لګېدلی الله دې دې ته خیر ورکړي خدای دې وکړي چې زموږ په وجود کې دی زموږ په خوشبختی کې دی خپل خوشبختی کله چې دا احساس کیږي چې دوی په اجنډا او په دریس کې تغییر نه وی راغلی او نه راغلی افغان حکومت څه په کار دی تاسو ویل چې سیاست ژبه باید نور ونه کارول شي ډیپلوماسي باید وسره ونه موږ ته په کار یو شی په کار دی چې بربند مسائل هر چا ته وایي چې هغه دغه شی په تاکي وایي یعنی او کارمن سره بخنه غوړم لدی نه به بربند سوي چې زل طالب سره نه لمړی له پاکستان سره خبرې زاول په کور کې دنه دغه نړیوالو ته وایم چې ته د صبح په راغلې افغانستان کې صوبات غواړي نو خو صوبات موږ یو مثلث لرو په دغه کې هلمند کې داسې یو مثلث دی یوه زوله پاکستان دی یوه ایران دی یوه افغانستان پر دغه مثلث باندې د ټول افغانستان اویا فیصده مصیبت را روان نو دا خو ته په یوه چورلک هم بندولی شي هغوی چې هغه موټر نه بندوي نو دا مثلث به څنګه بند کړي خدا خبره دي خدا باید ګرد مطرح شي نو یو خو نه ده چې وځي وځي د پاکستان سره مطرح یعنی او به خیر خرمان صاحب بیا نو دا ویل شي چې افغانستان په داشپاړه سو ولسو کلونو کې غلط دروازې او غلط ادرسونه ټکولې دي ادرس زمونږ سم د سولې او ثبات راوستلو ادرس امریکا ده چې باید بربند وسره وسره چې د کرزي صاحب دراتګه ستر اوسه پوری هیڅ یو رښتیا نه دی باس کړی رښتیا نه دی ویلي هیڅ کې رښتیا ویلي کاش کې دوی دا حقایق بربند او لوس پر میدان باندې شي وای که دا شوي موږ خپل غمیزه ته معقول حل لا دی یو بل دلیل هم وړاندې کیدای شي کرامان صاحب امریکا مخامخ مستقیما د افغانستان په چارو کې د مداخله مثلا نه مطرح کوي خو د پاکستان لا ادرس نه مکمل ادرس هم د سیم واضح مطرح شوی دی په دې ورسته یو کې صدر اعظم ویلي ک امریکا ستراتیژي کې څه اعلان شوی دی پاکستان په اړه د عملی شي نو په افغانستان کې به جګړه تشدد عمومی جګړه به زیاده شي هغه پر دې معنی چې زب ورته لاس یعنی د زمينه برابر او کنه ولی امریکا هیڅ کله دا نه دی ویلي چې ګویا کدا کار وشي نو په افغانستان کې به دا کار وشي اوس اصلي مسله دا ده چې موږ ته خو نسبی ادرس معلوم ده چې پاکستان له پاکستان سره کوم سیاست کولای شي مالک په خپل خپل باندې نه وایي چې دا کار کوم په مزدور وایي شي او وایي دا خبره نو مالک اوس مالک سره لمړی خبرې ضروري دي که مزدور سره مزدور واځي ټول طرفونو سره پکار دي ما درته ویل چې مزدور ته بم د خدای روی نشي چې بس ته مزدور قرآن ته وګور خو مزدور دی بادار امر لري هغه هیڅ کله هم دی بادار سره دی بادار نه دی چې دی انسان په صفات یو وخت کې او ته کار وخوري چې دا مزدوري نور نه کوو کې دی چې دی انسان دی مسلمان په صفات په ځین کې تغیر راشي
ولی مهمه دا ده چې موږ د ټولو طرفونو سره ډېر لوڅ بحث وکړو. زموږ مشکل د یوې نقطې څخه موږ ته نه دی راپېښ. زموږ په کور کې یو نړیواله جګړه روانه. قهرمان صاحب، مزدور که مزدوري ونه کړي نو بېګا به د خوراک لپاره څه شی نه لري. زه وایم ده ته به مشوره ورکړو چې اوه مزدور رب دې خراب کړه، راسه په بله طریقه زموږ په وجود کې. ما پارلمان کې د پاکستان زه یو وخت دعوت کړی وو، موږ دا وکیلان دعوت کړی وو. ما ورته زما په خوشبختي کې خوشبختي ولټوه. ته څه کوې چې د قرغیزستان او د قزاقستان برکو ته ناست یې؟ راسه زما سره پر کنړ بند جوړ کړه، یو ګروپ ځان ته ولګو، یو ګروپ ما ته ولګو. که ته انسان یې، د انسانیت ته معتقد یې او باورمند یې. اوس قهرمان صاحب بښنه غواړم، دغه د انسانیت ذهن له دننه دوی خپلو مجبوریتونو اخیستی که په فشارونه دی اخیستل شوی ده، او دغه مجبوریت ته دوی هیڅکله هم دغه ذهن ته هیڅکله هم دوی نه رینه شي. بشدي بعضی انسانان چې په یو طریقه کې لوی شول، یو سړی چې شل کاله، دیرش کاله، څلوېښت کاله د خپل عمر لویه برخه د یو چا په بدبختي کې د خوشبختۍ دکترا ولري، یو دم بیا بیرته د هغه په ذهن کې تغییر راوستل مشکل کار دی. که سړی دا هیله ځینې ولري، زه درته وایم موږ به خو به فشار اچوو، موږ خو به خپل زور وهو. ولې دغه انسانان زموږ په وجود کې د ډېرو کلونو څخه جبران ګوله زموږ په بدبختۍ کې د خوشبختۍ په لټه کې سوي دي. دغه چل یې زده کړی دي، بل هنر نه وځي. د خپل ذهن زیږندی ده که بیا هم هغه پخوانۍ مسله ده چې اجاره شي. په ډېرو مواردو کې ما درته وویل خپله خو د ده ذهن پر دې جوړ و چې دی باید قوي همسایه، بیا خصوصا افغانستان چې زموږ د دوی ترمنځ ارضي مشکلات دي، د دوی د ابتدا څخه چې دوی منځته راغلی دي، د ده ذهن خو تیار جوړ و، ولې پردیو ډېر په اسانه باندې دا د ده د ذهن څخه مثبته ګټه د ځان په نفع پورته کړې. بیا نو دقیق ده چې لومړی باید له پاکستان سره مسله حل شي، ولو که مزدور هم وي. چاره نشته، باید ویکو، تلاش باید وکړو، خبرې باید وکړو. وز که زما په نظر باندې یو څوک وکړي، زه دغه باجوه دی څه بلا دی، دا باجوه چې راشي، که زه وزیر دفاع وای دلته، یا زه دلته رئیس جمهور وای، یا زه دلته رئیس امنیت وای، یا زه دلته وزیر داخله وای، ما دا باجوه په یو اتاق نه نیستی، دروازه مې ټینګه تړل. اول مې قرآن عظیم الشان داسې ورته نیوی چې دا قرآن ته وګوره، مسلمان یې، که قرآن باندې عقیده لري دا قرآن ته وګوره، زما د ګرېوانه لاس وباس. که باجوه نه باسي چې انګریزان دې پلرونه سي، امریکایان دې نیکاګان سي، اوه کریاکاشه، اوه مزدوره، اوه اجرتي قاتله، درستې تیاره نه لرم چې په ودي ولمبم نه لرم، راسواد اخیستې، هر څه دې راسوا اخیستل. په خدای چې زار رانیسم، بزې خرڅوم او ستا په اوبو کې در اچوم، پرېږدې په الله محمد رسول الله کښدم چې لس راکې وژنې، شل درکې وژنم، راځه اوس ماته خو هغسې راپېښه ده. پریژده چې دای پر بابا ناری کی شو د سړی خو بل وسله پیدا کړ، زمړ کړ بل از خدای شي ګرځوا. ولی کشکی په موش کې دغه سی او څوک پیدا سی چې دته دغه سی بربند او لڅوي، خو هغه توانایی چې مونږ ګویا دغه کار جرأت باید درلودل، هغه توانایی راس ولا دغه جرأت خو زه درته وایم دا پیسې نه غواړي، دا جرأت دا فقط مسلمانۍ غواړي، افغانیت غواړي، د دې ملت د وینو درد احساس یې دل غواړي، او د تبر بند ویل کېدل غواړي. چې وروره باجوه بسته نور، ما موژنه، هر چا چې ته وظیفه در کړې ده موژنه نور، زما سره لاس واخله، کنی پرېږدم دې نه، د بل چا سم شی نه اخلم چې سارې نخت را باندې وکړي چې ولې ته زما مدعي سره دې لاس یو کړی، بزی خرڅوم دا زار رانیسم. قهرمان صاحب، فکر نه کوئ چې دغو مسایلو ته هم باید افغان حکومت بیا اجازه ولري؟ لکه څنګه چې پاکستان باید له خپل کس نه اجازه واخلي، افغان حکومت هم د دغو کارو اجازه باید ولري. د بیلګې په توګه وار وار وویل شو چې زمونږ کونړ، زمونږ ننګرهار، زمونږ نورې سیمې د پاکستان له طرفه پر توغندیو باندې غلبیل شوې، خو هیڅکله هم موږ د مرمۍ فایر ونه شوه کولی. په دې پوهېږم، درې میاشتې ناست وم په هلمند کې، سوربریت نه راسره کتل، ټول جنرالان حکومت مې وغوښتې، هلته به ورسره ناست و، زما سره یې نه کتل. زما څه ګناه وه؟ ما سر پاسلې نقطه ور په ګوته کړل چې سړی ته ځان ناسته نه چپ په کوڅه کې، دا څه طرفه تروپ دي؟ زما د کور په مابین کې جوړ کړی، نقطه خو دلته ده. په درې میاشتې ولاکه راسره کتلي، اخر چې په دې پوه شوم چې نه ورکوي نتیجه، رانم رئیس جمهور ته مرمال دخته، دا مې استعفا. زه نو بیا دې ته نه یم چمتو چې د خپلو خلکو مرګ و میر تر خپل
سترګو لاندې ومنم پر ځان باندې سترګې نیمو مسؤلیت خو به نه لرم د خدای په برابر زه هلته په مطبوعاتو کښې مې لږ زور رسېدی که ډېر خپل د زړه بړاس به بس او دا کار کوم چې یوه ورځ مې د ژوند پاته وي شکنې ښه پوهېږم دا زما هره ورځ خبرې زما د مرګ امزا ده چې زه یې کوم هېچ یې هم نه لرم دومره کوچنی زوی هم لرم چې دا نن عمر سم د یوې میاشتې بعد ډوډۍ هم نه لرم والله بلا تلسمه بلا کې لرم مګر دا مې عد و پیمان د خپل پروردګار سره کړی ده د دې مظلوم ملت سره مې کړی چې زه به د ژوند تر پایه پورې خپل رسالت پوره کوم خلکو ته به خواست کوم چې خلکو خدای ته وګوري یو څه ته هم راشه سي اوس پیلن د اخر د مجلس پر دې خپلو خلکو غږ کوم وخت کې چې درې فرصتونه نتیجه نه ورکوي خلکو تی ته خواست کوم تاسې ته د لمنې روی نیسم پروردګار علم وایي خدای وایي په قرآن عظیم شان کې چې تاسې خپل په تقدیر کې تغیر ونه غواړئ زه نه درته راولم راځئ چې تقدیر کې تغیر وغواړو په دې غوښتی سو چې سره یو بسو تی راسئ زما سره په ګرد کابل کې زر کاسه په رښتینې ډول لاس راکړئ بیا ولاړ سي تی سل سل خلک ما ته جوړ کړي سل زره انسانان زه پر دا درستو فرصتونو فشار درته راولم په خدای راولم زه چا سره خشونت هم نه کوم جګړه هم نه کوم تشدد هم نه کوم بد عمل هم نه کوم ځان هم نه خرابوم لارې هم نه بندوم د خلکو مزاحمت هم نه کوم ټکان هم نه کوم خلکو ته بد ورد هم نه وایم ولې منطق حاکمول غواړم غواړم چې منطق حاکم کړم فقط په ولسي قوت یې غواړم چې حاکم یې کړم پر ولس غږ کوم وخت چې درست سره فرصتونه ناکرامت وختل نو ته خو ولس راسره ملګری سي که مې غلطي وکړل پزه مې پرې کوي راباندې توکی راباندې وخېژي سربېره ولې که درته بغاري وم درته نارې کوم قرآن ته وګوري لږ خو دا خپل مسؤلیت هم درکېږه سر یو له علتونو سره چې ولس رښتیا هم په ځینو مواردو کښې نه شي راټولېدلی هغه به دا وي چې دوی باور واقعا هم سخت زیانمن شوی دی دوی له باور څخه سوء استفاده شوې ده او پر هیچ چا باندې اوس باور نه شي کولی هیله زما دا ده چې رښتیا هم زموږ مشران د دې ولس باور له منځه نه وړي که نه او رښتیا هم رښتینې اجنډا دې ورته جوړه کړي تر څو دغه بدبختۍ څخه ووځي خرمان صاحب یوه بله مسله تل افغان حکومت ویلي دي چې موږ پاکستان یو ډول تجرید کړی ده تر انزوا حده پورې رسېدلی زموږ فشارونه د دې سبب شوي چې امریکا په خپله نوې تګلاره کښې د پاکستان په ادرس باندې ډېر څه ووایي تاسو هم په همدې نظر یا بابا نتیجه زه چې په سترګو شی ونه وینم زه چې لمس نه کوم زه چې لمس نه کوم وی نه وینم نتیجه یو خبرې دي نتیجه نه ده چې نن په د پاکستان په امنیت شورا کښې د افغانستان د صلحې او له افغانستان سره د اړیکو د ښه کېدلو او دا وله بلا ده چې دا خبرې کېږي وروره دا دا څلوېښت پنځوس کاله اویا کاله چې دغه زوی مړی ملک جوړ شوی دی زما دپاره د سولې خبرې دي او صاحب جنتونه دي هورې دي او غلمان دي خو دغه زموږ مجاهدینو ته نه ویل چې ته چې درځئ بس دا پلونه هم نړوي ښارونه هم نړوي موږ یې په یوه ورځ در جوړو دا ګرد دغه عرب ورته وویل دغه پاکستان ورته وویل دا بل ورته وویل هره ورځ به ورته وویل ویل داسې شیان به در کوو هغه وخت یې ودوی ته په بېمندوکو خورماوې ورکولې چې کله یې د خپل کور سره کله چې خواران راغله دلته په اشتلا باندې وطن ته اخر یې په دوی پسې شروع را وکړل د بندوکو د خورما پر ځای سوټۍ پسې راواخېستې شر یې فساد یې ظالم یې قاتل یې جابر یې نو ته د داسې یو چا څخه څنګه هیله لرې قربان بیا د امریکې له ادرس نه افغان حکومت ته کاذب ډاډ ورکړ شوی دی چې ګویا پاکستان ته تجدید لاندې ده او د موږ په ډېرو شیانو کښې خپلو خلکو ته کاذب ډاډ ورکوو قربان نیسم موږ وایو چې موږ دلته حکومت یو حکومت خپل خلک ډبوي وژنې وایي حکومت دی وایي زه حکومت یم ته دا خپل د شپخانو د حواله خبر یاست خو دی وایي زه حکومت یم تی ته د خپل مکتب د تعلیمي سوي او د زده کړو م خبر یاست خو دی وایي زه حکومت یم خو ځان ته یې برق لګولی دي ستا په پنځو کورو کښې د بندې د دې ښار چا ته برق لګېږي مکتب ښوونځی پانتون او روغتون پرېږده آیا تاسو دا نه وایئ چې ګویا ولسمشر او لومړی مرستیال سره جوړ نه دي ولسمشر او اجرایه رئیس سره جوړ نه دي بیا هم تر ننه پورې موږ مشخص ټاکل شوی وزیر نه لرو و همدغه دوی ګرد موږ ته هره ورځ نه وایي چې زموږ د ملي وحدت حکومت نو ملي وحدت حکومت دغسې چې د شپې یو بل ته سره ډلې جوړي یو یو ځای ډله جوړي ځغلي پیش ورکوي بل بل ځای ډله جوړي نو خو وعدت به نو وعدت نو خو ټول دغسې کاذبې خبرې دي مننه کوم کرمان صاحب په دې هیله چې ملت ته کاذب ډاډ ورنه کړل شي او ملت ته حقایق وویل شي تر څو ملت آماده اوسي ځینې خدای نخواسته ځینو ستونزو ته تر بیا هم په لاس پرم ښه ده او سوکاله اوسي